په خیر راغلی زیم لانجا مار یار تاسو په خپل ژوند کې تر اوسه پورې د خلکو په سترګو پټۍ تړلو دپاره د مالچو په ذریعه په دروغه باندې د بوسو د نه ګومره ځان پیړولو والا بمبو لیدلی په خپلې لور او ښځې باندې د خلکو نه پیسو راټولولو والا ډله به هم تاسو لیدلی د شړتاشروط په ذریعه د وزیر اعظم کرسۍ ته ځان رسولو والا کنجره به هم تاسو لیدلی او د عربیانو او شیخانو نه بعد په پاکستانیانو باندې خپل اکسپایر مال خرڅولو والا د زړې او بدبودارې جرابې په شانتې بې حده بې خونده کچره به هم تاسو لیدلی خو شاید تر اوسه پورې به تاسو داسې ډله کنجر او بېغیرته نه لیدلی کوم چې هم د دغه اکسپایر شوي مال مالکې کچرې نه د کچرانو په ډک محفل کې درنه سپېړه وخوري او د هغې باوجود بیا د 15 روپو والا د زهرو پوړۍ خوړلو په ځای الټه دغه کچرې میخي چمچهګیري کوي نو په دې نننۍ ویډیو کې به زه تاسو هم د جیري په نوم د یو داسې کس سره میلاوم په کوم کې چې دغه صفات موجود دي مطلب که دغه جیري له د دې په شانتې کچره په کومې چې نن سبا څوک خپل یاګۍ هم نخرۍ دا ورله په ډک محفل کې سپېړه ورکي یا ورله د خلکو په مخکې په سوپره کې ګوتې ورکوي او یا ورته د خلکو په مخ کې کنځلې وکړي نو بیا هم په دې کې غیرت نه راځي او دا لکه د هغه سپی دې پسې شاته شاته ورپسې وي کوم سپی چې په لاره کې ور راوړې سپی ویني او بیا د شپږم کلي پورې په هغه سپی پسې شاته شاته منډې وهي اوس دې ځای کې ټولې دنیا ته د دوی په باره کې پته ده چې دا دواړه نن سبا په ټیک ټاک کې یو بل ته څه دومره نږدې شوي دي چې که یو په باتروم کې ډکې متیازې وکړي نو بل پرې وباړئ او چې بل یې وکړي نو بل پرې اړئ اوس د دومره نږدې کېدو باوجود خو به دوی دا کار هم لازمي کوي خو دومره ده چې صرف د دې کار ویډیوز دوی اوسه پورې ټیک ټاک له نه دي ورکړي نورې په ټیک ټاک د بې شرمۍ ټول حدونه کراس کړي دي خو هغه بله ورځ ما د دې سندل خټک یو ویډیو کتا په کومه ویډیو کې چې دا د بیګو لایف په نوم د فحاشۍ نه ډک یو ایپ کې د ځان په شان یو څو نورو کنجرانو ټیک ټاکرانو جنکو سره لایو راغلی وه او په هغه لایف کې دی د ځان سره دا لنډۍ جیري او د دې جیري یو بل ملګری په کال باندې اخیستې وو نو بایي قصه څه داسې ده چې په هغه کال کې جګړه د سندل خټک د یو ټیک ټاکر ملګري او د جیري د یو ټیک ټاکر ملګري سټارټ شوه دا خو به هم تاسو ته پته وي چې دا ټیک ټاکران د خلکو نه بېوقوفه جوړه ولو د پاره قسمه قسمه ډرامه بازیانی کوي د ورځې جګړه وکي او د شپې بیا یو ځای پراته خیر په غ لایف کال کې سلګ وخت یو بل تر ردی بده ویلو نه باس د خټک غ لایف کال کې په خپل سړو لاس راخ کو سپه داسې اندازې جری ته وې چې تا خو د ډیرو جنکو سره دا کار کړی دی د کم په جواب کې چې ورته په لایف کال کې جری ویل چې مړې ما خو تم ګټ کړی راځي تاسو په خپل هم واوري तो मैंने तो छोड़ी है मैंने तो तुम्हें भी छोड़ा है इसमें तो कोई शक नहीं چې کله په لایف کال کې دی قچری دار اختیا خبره واوري د نو په دی کې اور بل شو دی جری ته په پښتو کې ویل چی دا خبر ګل ته کوي کنه بیا وای چې ما خدا سینه دی کړی تاسو اوس د دې خبرې نه تاسو د دیو د زندګۍ اندازه اخیستی شئ چې دا مخلوق کمې کمې رنګینې کارنامې کوي او دا په کومو پیسو او په کومو کارنامو د کرایي په دې ګاډو کې د پاکستان یو ګوټ او بل ګوټ لزی او که خبره یوازې د دې مسټر دلال شي نو دې دله هم د دغه ګوندلۍ اجل وهلې کوترۍ نن سبا داسې دلالي شروع کړې ده لکه داود شاه چې د خپلې لور علي شه 007 او خپلې ښځې سونیا شاه دلالي کوي د کوم د وجې نه چې دا لنډۍ سندل خټک او ځان دواړو له درې وخته روټۍ او شپې له د هوټل کمره پیدا کوي خیر دغه کارونو سره زمونږ څه کار نشته هغه ځکه چې دغه د دوی خپل مالونه دي چې چاله ټنګۍ او په چای ټنګۍ خو چې کار زمونږ د کمې خبرې سره دی هغه دا دی چې دوی داسې ګنده تصویر د پښتنو ولې نورو خلکو ته وړاندې کوي اول د دې سندلۍ سره دا ګوندلۍ میخه ورسره وه چې دا تې جدا شوه نو اوس ورله دا جرلنډو دلالي کوي د کوم چې خپل اولیه د میلې د هغه مداریانو د کوم مداریان چې د قرضو په روپو مړه ماران په میله کې د نمایش دپاره واخلي او بیا تې هغه مړه ماران د شپې پیشوګان پټ کړي او بیا د هغه مداریانو سره په قرض کې د ورکولو د پاره بل سنۍ نو هغه ورته خپله سوپره پیش کې چې دا واخلی خو هغه سوپره تې هم څوک نه اخلي او بیا تې هغه قرض ورکولو والا په قرض کې د غوږونو سړې کټ کړي او شاته لکۍ ورله پرېږدي چې تر څو پورې دې د قرض روپۍ نه راکړي تر هغې پورې به داسې د لکۍ سره ګرځي او بیا تاسو ته خو به زما هغه یو مشهوره خبره یاد وي کومه چې ما په تېرو شوو ډېرو ویډیوګانو کې کړې ده چې دله چې په دلهتوب مین شي نو هغه بیا په هغه خپل دلهتوب کې دومره خوشحاله وي چې د هغه دلهتوب نه د وتلو په ځای الټه په هغه دلهتوب کې د ځان نه د دلهګانو دله جوړ کړي او غیرت حیا شرم او عزت د ځان نه داسې لري کی لکه په مازیګر کې چې د گاون ټولې خزي یو ځای ته راټولې شي د یو بل د سرونو نسپګې لري کوي هم څه دغه شان مثال نن سبا د دې جاري او د دې د قچرتوب نه ډکی حرام خزي سندل خټک دی د کوم په سرونو چې هر وخت د قیو بوج سور وي چې څنګه مونږه پیسې راټول کو څنګه پردو پارټیانو او کلبونو ته ځانو رسو څنګه په مالدار او پیسو والا خلکو پورې ځانو نه مګو څنګه داسې سکنجرتوب کو چې دا کنجرتوب د وجې د ټولو خلکو نظر زمونږ طرف ته شي بس د دین علاوه نن سبا د دې دواړو بل سره روزګار نشتا واه هوپ لگا ورزلا سنا
هغه ځان له خبره ده چې دې لنډي د دې نه مزې واخیستې، خو که بل طرف ته سوچ وکړو نو په دې جورابې کې خو د مزو سپاتې هم نه دي، ځکه چې آلرېډي دا شیخانو او عربیانو دومره ړقولې ده چې زه هم د شاټینګې نه به ورله د کواډ سورنګ جوړ کړی، په کم کې چې واړه لاسکه چې غټ ګاډي هم ورننوځي نو ورک شي. اوس په داسې حالات کې چې هم یو ښځه نه یخېږي او آرام سره کور کې نه کینی او د ځان نه د سړي لور نه جوړوي، نو بایي بیا خو زه هم دا په هغه ډریل مشین یخول غواړي، په کم ډریل مشین چې خلک په ګټو کې سوري وکړي او بیا پکې بارود واچي او اور ورته ولګوي. که دا مکمل پروسس په دې کې وکړی شي نو زه وایم چې د دې به هم کار وشي او موږ به هم ایله د دې د داسې کنجر توبونو نه بېغمه شو، چرته په آرام به کینو. پاتې شوه خبره د دې جرلنډونو بایي، دا خو په غلطۍ کې په څلورمه میاشت کې راوتې هغه نیم لنډی دی، د چا چې تقریبا ټول رګونه د شیطانانو دي، د کوم د وجې نه چې که دا په آرام کېناستل هم غواړي نو نشي کېناستی، ځکه چې هغه د شیطانۍ چینجی پکې ټوپونه وهي او بار بار ورته دا ور یادوي چې نن سندل خټک نومې دا زړه جورابه پلانکي بازار ته وباسه هلته به یې خریټ لګي، او بل ورځې بیا بل بازار ته وباسه هلته به یې خریټ لګي، او بس دغه بازارونو ته ایستلو او پریټونو لګولو باندې ژوند تیریږي. نور خو تاسو په خپله پوهیږئ. په پاکستان کې دومره ګندګي ځای په ځای نسوارو ټوکلو والا نه ده جوړه کړې، لکه څومره ګندګي چې نن سبا د دیو په شانتې بې ضمیره او د پیسو دپاره د خپل جسم هره پرزه په کرایي ورکولو والا ټیکټوکرانو جوړه کړې ده، د کوم د وجې نه چې دا په داسې بېغیرتو کې دومره ورننوتې دي چې زه هم د دنیا دا ټول تور کارغان به سپین شي، خو دا په بېغیرتوب کې د خپو نه تر سره پورې ډوب شوي دلګان به د خپل کنجرتوب نه راونه وځي، خو دیو دې دا خبره هم نه هېروي چې دیو څومره په بېغیرتوب کې ورننوځي هغه عمره به زما په شان روسټران په دیو کې د عارف لوهار چمټه ورننه باسي، او چې دیو نور په بېغیرتوب کې ورننه وځي نو په دیو کې به د عارف لوهار چمټه نور هم ورننه وځي، او چې په کومه ورځ د دیو په دې سپرو کې دنده شوي دغه د عارف لوهار د چمټه د دیو د خولې نه راوځي نو په هغه ورځ به بیا د دیو ګیم ختمي، او بیا به دیو بوجۍ په غاړه راړولي او په کوڅو کې به پولۍ خرڅوي او دا چیغې به وایي چې پولۍ والۍ په ټیمانو په بوټانو په وسپنو او په زړو چپړو. نو بس ته یار نن دپاره همدا کافی وو، که ویډیو م خوښه شوې وي نو ویډیو لایک کړئ او د داسې نورو ویډیوګانو دپاره زمونږ یوټیوب چینل لانجه مار لازمي سبسکرایب کړئ. را روانه ویډیو کې و میلاویږو، د هغې پورې د ځان ډېر ډېر خیال ساتئ. د خدای په امان.